نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين صدق الله العظيم. سورة بقرة اول پارا یو کم نوی نمبر آیت تی یعنی 9 آیت تی. پمکی آیتونو کی د بنی اسرائیلو یهودیانو قباحتنا بدبخت مرزن بیان شو. پدی آیتونو کی هم د یهودیانو قباحتنا بدبخت او د دی مرزنا ذکر کیگی. مدینہ منورہ کی مشرکانم اسیدل یہودیان هم اسیدل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دراتلون اوڑان دی دی یہودیانو با چکل د مشرکانو سر جگڑو. دی یہودیانو بوی زمان پیغمبر آخر زمانے پیغمبر را روان دی. منگ بداغ سرا پا ملگرتیا کے استاس خلاف جنگ کو او منگتب کامیابی حاصلی. یا کلب چی دوی جگڑا دا مشرکانو سروا. ندی یہودیانو بعد نبی علیہ السلام پا وسیل سرا دا اللہ پاک ندعا مختلا. او بے اللہم انصرنا علیہم بالنبی المبعوث آخر الزمان. یا اللہ پاکا تزمن امدادو کا باغ پیغمبر باندے چا غبر آلے گلیشی آخر زمان کی. یا بیوی اللہم انا نسألکا بحق النبی الامی الذی وعدته ان تخرجه لنا فی آخر الزمان. یا اللہ پاکا تزمن امدادو کا اگر رشتنی نبی پا وسیلے سرا چتا زمن سر وعدہ کردہ چتا باغر باسی باخر زمان کی. نبی علیہ السلام دراتلون اوڑان دی یہودیانو بعد نبی علیہ السلام پا وسیلے سرا دعا کولا. بیا چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راغی ندی یہودیانو دا نبی علیہ السلام نا انکارو کو او کافر اگرزی دل. چھ نبی علیہ السلام نون پا وسیلہ بے دعا کولا او چکل راغی نبی نمن. اللہ رب العالمین پا دیبان لعنت نازل کو. وسیلے گن اقسام دی. یو قسم دا وسیلے توسل فعلی دی. یو نیک انسان یو ولی یا نبی تورشی او ما تا دعا اکا دا درخواست و تا اکے چی جوندی وی چی لگا دعا را توکا دا توسل فعلی دا اتفاقا جائز دی. دیم قسم توسل بالاعمال الصالحہ. یو انسان نیک عمل کو کی اللہ پاک تے پا وسیلہ کی پیش کی. یا اللہ دا دو رکاتا نفل میں کل دا دی پا برکت میں دا کار ہوگا. دریم توسل باسماء الحسنہ. یا ارحم الراحمین ذاتا یا حنان منان ذاتا زمادہ کار ہوگا. دا حنان منان دا اللہ صفتنا
دا د الله پاک ته په وسیله کې وړاندې کړل دا هم اتفاقا جایز دی سلورم قسم یو مرده ته ورشي او دا غي په باره کې یا مرده ځان د مرده نه جدا ته او تدا سوال وکړي یا لوی زوانا پخده بشی و پتا بشی زما دا پلانے کار اکا یا اوے چل پاک زما دا کار اکا وسیلہ دا شیخ عبدالقادر جیلانی سے پو خیال دی داوی چی عبدالقادر جیلانی سے زما سره دی یا عبدالقادر جیلانی سے زما په هر څه باندې خبردار دی او هغه په غیب باندې پوهیږي دا قسم د وسیلې دا شرک دی ځکه حاضر ناظر او عالم الغیب صرف الله دی او تا دې ځکه بنده وګرځو اتفاقا دا حرام پنځم قسم توسل بذوات الفاضله اللہ پاک تا وسیلہ کی یو نیک بزرگ پیش کول دا اللہ نا سوال کول دا یو بزرگ انسان پا برکت سا یا اللہ پاک دا نبی علیہ السلام پا وسیلہ زما دا مشکل حل یا اللہ پاکا دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا وسیلہ زما دا مشکل حل کا سوال اللہ نہ کی او وسیلہ پا کی پیش کے نیک انسان نبی یا ولی نیک انسان امام اہل سنہ شیخ سرفراز خان صفدر رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ توسل بذوات الفاضلہ او توسل بالاعمال الصالحات دا پا حقیقت کی یو شید ظاہراً نمونے جدا تجد اللہ نے سوال کہ اللہ زما دا مشکل حل کا پا وسیلہ یا پا برکت دا نبی علیہ السلام دا تو پا حقیقت کہ اللہ تا دا نبی علیہ السلام سر اقبل محبت پیش کی چې زما نبی علیہ السلام سره محبت ته او د دې محبت د وجه زما دا کار وکا نو نبی علیہ السلام سره محبت ساتل دا خو نیک عمل دی دا د الله پاک نه سوال په نیک عمل سره دا توسل بذوات الفاضلہ د اهل سنت والجماعه سلور مذهب مسلمانانو په نسبت باندې جائز دی لیکن انسان الله ته وسیله کې پیش اللہ پاک دا دی پیر بابا پا برکت بانی زمان دا مشکل حل کی بالکل اللہ پاک دا بادر بابا پا برکت زمان دا مشکل حل کی بالکل بادر بابا ولی اللہ تیرشی دا نیک انسان پا برکت دا کار زمان کو کا سوال اللہ نشو بادر بابا سر زمان محبت دی نیکان خرق دا جائز ہے اہل سنت والجماعت دی تجائز ہوئی او دا غید اپار دلائل دیر یو دلیل دا قرآن کریم دا آیت دی چا اللہ باق فرمائی دی یہودیانو با دا نبی علیہ السلام پا وسیلی دعا کا ولا نو کچر دی حرام کار اللہ بوئی دا حرام کاری ولی آغی باندی رد نشتا رد پا دیری چی وسیلی باندی مدعا کول اسی منی ولی نا منل پکارو نو چی منی نو اللہ پاک پا دیمان لعنت نازل لعنت پدی پا وسیلہ نہ دی لعنت پا انکار و پا کفر دی دیم دلیل تاسو مخ کی دا آدم علیہ السلام پا واقعہ کی ویلیو آدم علیہ السلام چکلا دعا دا اللہ پاک نا اختلا نو باغجے کے منگی و حدیث ویلیو چی آدم علیہ السلام دا نبی علیہ السلام پا وسیلہ باندی دعا اکڑا او دا از دکڑی چرتوی دا اللہ پاک پا عرش باندی لکلو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اگا حدیث میں تاستا مخی ویلیو دا حدیث شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ فضیل مال کم ذکر کردی آدم علیہ السلام دا نبی علیہ السلام پا وسیلہ دعا کردی بالکل جائز یو صحابی نے عثمان ابن حنیف رضی اللہ عنہ دی حدیث نقل کی نبی علیہ السلام لے سڑے راغی
دسترګو نظر کې فرق نبی علیہ السلام ته د الله نه سوال وکړي چې ما ته شفا ملو شي نبی علیہ السلام ته فرمایل تب الله نه داسې سوال وکړي اللهم انی اسالک واتوجه الیک بمحمد النبی الرحمه یا الله تعالی سوال کوم د نبی علیہ السلام په وسیله باندې نبی علیہ السلام تخپل ویلی دي حدیث سنن ابن ماجه نقل کړي غنو کتابونو دا حدیث نقل کړي صحیح حدیث نو کچرته وسیله ناجائز ونه قران کې بنو او حدیثو کې بنو آدم علیہ السلام بنو کړي او نبی علیہ السلام باندې صحابي ته د وسیلې طریقې سره دعا نه خود له معلومه ده چې وسیله دی ولا جائز اهل سنت والجماعت په مقابل کې د وابیانو د پنځپیرانو مذهب دار چې دا وسیله نیول دا شرک او بدعت دي حالانکه دې چې کلی په نه پوهې کې پراته دي د سره په دې تشریح په دې دلایل ویږي نه ځکه دا څه قسمه فتوی د شرک او د کفر لګي د سره په دې مسله کې د توسل به دوات فاضله په شرک او په کفر او په بدعت باندې هیڅ قسم دلیل نشته د اهل سنت والجماعت باندې جائز او د پنځپیران د وابیان باندې شرک او بدعت دي نو دا دلیل چې د اهل سنت دلیل دی نو ځکه مو وي ورپسې د آیت کریمه کې الله پاک د دې يهوديانو قباحت ذکر کوي چې دې يهوديانو خپل ځانونه خرڅ کړل او کفر او شرک واخیست ایمان وروړو موسی عليه السلام یې منو او چې کله موسی علیہ السلام کوه تور ته لاړ دی لاړ د سخی عبادت او شرک او بیا چې کله موسی علیہ السلام وفات شو نبی علیہ السلام چې کله راغی نبی علیہ السلام نے انکار وکړ بیا کافر شو عیسی علیہ السلام نے انکار وکړ کافر شو نبی علیہ السلام نے انکار وکړ کافر شو او د سخی عبادت وکړو باغې باندې هم الله فرمای د یو غضب د پاسه په بل غضب لګیو په غضب کې لګیو کافر ایمان وروړ دوباره بیا لاړ کافر شو نو دا د دې يهوديانو قباحتونه دي نو یو د دې د غضب وجه کفر دي او دویم د دې د غضب وجه د نبی عليه السلام سره حسد دي ځکه نبی عليه السلام نو وړاندې پیغمبران په بني اسرائیل کې راتل او نبی عليه السلام په بنو اسماعیل کې پیغمبر راغی نو دې د نبی عليه السلام سره حسد کو چې دا پیغمبري خو زمونږ د خاندان نه لاړه د اسماعیل عليه السلام خاندان د دې د وجه الله پاک په دې باندې غضب نازل کړ نو فرمایي ولما جاءهم كتاب من عند الله وركل چراغ دې ته کتاب د الله پاک د طرف نه قران مجید مصدق لما معهم دا کتاب چې تصدیق کوونکی دي د هغه کتابونو چې د دوی سره دي کوم مضمون چې په تورات انجیل زبور کې او مکه شان د الله د یووالي د پیغمبران د رښتینوالي خبره په قران کې وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا او بودا بني اسرائيل وړاندې د دینا چې دی به وسیله سره دعا کولا پکافرانو باندې طلب د فتح به کولو د نبی رسول الله په وسیله په مقابله د کافرانو کې فلما جاءهم ما عرفوا هر کله چې راغی دوی ته پیغمبر چې دوی خو پیژندو چې دا د اخر زمانه غ پیغمبر راغی کفروا بی دی پاغ باندې کفر کې انکار وکړو فلعنت الله علی الکافرین پس لعنت الله پاک دی په کافرانو باندې به سمشترو به انفسهم ډیر بد دغه سي چې دی خرج پاغي باندې خپل ځانونه ان یکفروا دا چې دی کفر کوي بما پاک کتاب باندې انزل الله چې الله پاک نازل کړی دی بغیا د وجه د حسد او د سرکشینا اينزل الله دا چې الله پاک نازلی من فضل على من يشاء من عبادي چا باندې چې الله پاک غواړي د خپل بندگانو نه فباءوا فذي مستحق شو لګیا شو بغضب فيو غضب باندې على غضب د پاسه د بل غضب نو یو غضب د عبادت شو دیم غضب د نبی عليه السلام نه انکار شو وللکافرین عذاب مهین او د کافرانو لپاره د عذاب رسوا کوونکی واخذ دعوانا